لبیک یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک لبیک یا رسول اللہ لبیک آمد صلی اللہ مرحبا نور خدا آمد صلی اللہ مرحبا صلی اللہ مرحبا صلی اللہ مرحبا صلی आशिका ब्याख्त राग खुशाली की आशिका मिलाद में द जानान मिलाद में द जानान मिलाद में द जानान मिलाद में द जानान लाड़ी तेरी रणा सहर लाड़ी तेरी रणा सहर
دوست محمد سہیل یاسین استاد زوئے کہ ہر کال دا اخبر مین محبت اظہار کبھی حضور علیہ السلام سرا اور دلتا نا بلکہ اور دعوت اسلامی پروگرام تا دلکے ایک انتظام کڑائے دا اللہ تبارک و تعالیٰ دے دتا دنیا آخرت چشے بدلے و نصیب کی تا خوشکارہ خبر دا بخاری شریف حدیث دا ابو لہب کافر وہ دے رسول اللہ مبارک ترو ابو لہب چے قرآن مجید چے دوال ذکر دا چے دا قرآنی کافر دا چکل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیدائش صلاحو اغی پاوالے سرادہ خوشحالی در دوائیں حضور علیہ السلام ترو ابو لہب یوترے و حضرت عباس رضی اللہ عنہ مسلمان سلائے چکلہ دا ابو لہب مرس لائے حضرت عباس فرمائی کال دو بعد مادہ تمنا میں وچ دا ابو لہب زوی نچ دلتا خوی دورا دین دشمنی کولا و رجش پہ حضور علیہ السلام تا تکلیفون ورکول چے چہال چے بیدائے حضرت عباس وائی چے مادہ ولیدائے خوب چے مرگ نباد ماں پشتنا اور چے وکڑا چے اے ابو لہب او آیا چہال دیدا وی چے چپتے کوئے چے کلا نمڑ سلائیں تاسو نہ جدا سلائیں پاس عذاب دا لاندے عذاب دا ہر طرف تا عذابو ندر باندے خوئی با خبر دا چے سموار رج رائے سی حقا و رج زب سکون یا تو وہ گتو نماتا سڑی وہ ملاویش اگا و رج ما سکونی وی ما ورطا چدا چا وجہ دا بیچ ماتا ادار شغلی دی فرشتو اللہ تبارک و تعالی طرفنا چکلت وجانو سردار صلی اللہ علیہ وسلم پیداس لائے آگا وقت خلادو تا ادا پتا نو چے نبی دا دی دور آرکی دا ابو لہب بحیثیت تیور آرو چے دتا آگا دولی وینجے سوائبہ نام ہو سوائبہ چے دتا دا زیر ہے ورک رہے چے ابو لہبہ تا غرور کور حضرت عبداللہ رضی اللہ عنہ کو کور چے بچائے پیداس لائے ورارت وصلہ دا زیر ہے ورک رہے ابو لہب صرف اغوینی رشتے لوجنات چترا ورارو نیلا نبوت اعلان کڑا ہے ندتا پتا ہوا بیا ون من لائے چے نبوت اعلان وکڑا ہے و دو بیا عرب چے وقبلہ طریقہ وا چے وینجب ازاد ولی یا غلام نوی و اشارہ واغے پارا نو آگا اشارہ دورتا وکڑلا آگا اشارے سر ہے حضرت سویبہ آزاد اکڑا دے وہی چے مات فرشتو ویلا چے پروردگار فرمائی چے اے ابو لہبت کو قرآنی کافر ہے خدا تا چونکہ ماں محبوب علیہ السلام کو پیدائش مانددہ یا عمل تا نسل ہے ہو اگر چیتا دے نبی نو مند لائے وہ اگر ٹیم تا دپ ولادت ماند دورا خوشحالی کڑے وچ داوین جتا دی اشارہ کڑے وا آوازاد کڑے دیوان نظر رب العالمین یا دائم ماں محبوب دا اور پا ماں دیر گران دا چتا دورا قدر خوشحالی کڑے دا بحیثیت تے ارارو نو تا تب دے گتو نسڑی اوپا ملاویش امامان فرمائی چا ابو لہب قرآنی کافر دا دوزخی دا اختر رسول اللہ مبارک پیدائش خوشحالی بحیثیت تیورارو دورا فیدہ ورکی جدتا سنوار پورا جبان سڑی اوپا ملاویش دے گتو نا دائے بخاری شریف روایت تا چا قرآن مجید نباد بہترین کتاب دا پدو امت چے فرمائی اگا عالم فرمائی چھے بیا تخبلہ سوچ رکا چھے چاہے کلمہ ویلی مسلمان پیدا سلائی کلمہ ویلی بیا رسول اللہ مبارک طول عمر صفتونہ کڑی ناتونہ ویلی درود و سلامونہ ویلی منجونہ کڑی روزے کڑی حجونہ عمرے کڑی چاہاں دیتا پہ ولادت خوشحالی کے یخت برم چشائے وچورا مقام ورکوی
چور نعمتنا باور کوي حاضرینو بیان نه بشور کی شاته جمعه مبارک ورځ دا خو جلدی نستا مجا موږ هیڅ قسم جلدی نستا موږ خوش قسمتی ګڼو چې چور وخت مجا خدای او رسول د ذکر چې تیر سي دغه موږ خوش قسمتی ګڼو اوس په ان شاء الله العزیز دا کیک کټ کېږي بیا به تاسو چې ان شاء الله العزیز چنا چې تر رسیږي یا به تقسیمېږي په آرام سره هغه سره بیا اتوب مدا مشکو نن پورے 26 سال اس لکا چور سے قرآن مجید الحمدللہ 13 کو نن پورے مدالا سوچ دا سر آغلان چیزا حافظ قرآن ہے ہیچ شاینا بس حضور علیہ السلام غلامی دا مجا خپل لغتا نا کزا تقریر نو کم آئیچ پروان نستا ناتو نا دیو ویلا اسی تقریر دے اسی اور چل لبیک نارا اسی بس دعا پر غاڑ مجھے چاگہ نستا دا خواہشات نستا الحمدللہ رب دے گواہ دا کرتا دے موقع باندے سے درواغ وائیں اور دے رب شکر ادا کون زا پدے باندے چھے نمو چاہ واہ باندے پرواستا نمو چاہ پشیراوش کنجاو پرواستا مجھے حضور علیہ السلام صفت کرو بس دا غم و وسیلہ دا حاضرینو دیر پر اتمنان سر آج ذکر چھے دا بندوبس کو پرون سپور نشولی صلاح ہوتا سو مالی خوگوشی دا خرچے دی اور بیا پا کم ذوق و شوق سر کڑائی اور بیا احتمام دے لنگر شریف کڑائی دا اور دا ٹول دے عوام و تعاون دا ٹول عوام والدا اور دا وارو چی دا تاسو اموش جر جمع سلیو چابا وینے رشتہ نہیں سرا چابا کلائے بدلی چابا کدائی سی زبے چے فرقی لڑ یو بل سرا ٹکو چے فعلامہ اقبال فرمائی دل با محبوب حجازی بستہیم زی جہت پا یک دیگر پیوستہیم دا نن نیوے چترائی لاندے چے ناسیو دا صرف یوشی چا مکڑیو چے محبوب علیہ السلام مو یو دا سرا اگا محبوب مو یو دا چا کلمہ مو ویلے دا چا شفاعت امیدوارانی مشت زکا اخشی مردلتا چا مکڑیو علامہ اقبال فرمائی روز پھر سے اب حقا سڑائے دا کہ اولے ورجنہ تحریک لبیک سرک گزار دا تحریک لبیک مجد دا آپ خود رسول اللہ عزت والغلامان یو جماعت دا اور پھر سے اب دین سر اولاد دا اور یقیناً با دلیلی سے کچھ دا حقا نکان دی خواجہ فقیر محمد رضا زکوری سے اب رحمت اللہ تعالی علیہ کہ بانگ بڑیر اسماعیل خان چکڑ آئے دا پھر انگیانوں پر دور کڑی دی دین پیرانوں نے دا جوڑ کڑا ہے دا علیمان دین جوڑ کڑی دی دا دین علیمانوں نے دا جوڑ کڑا ہے دین رسول اللہ مبارک راوڑا ہے دا مشکل دے بارا ٹول بھائی دین چترے لان دے وہ سیوش ہر یو بھائی دین خدمت دین چترے لان دے کئی اور دین مصطفیٰ علامہ اقبال نہ پشتنا ہوگا زوائیں ٹول توائیں ٹول امت مسلمہ توائیں جب مصور پاکستان کلام وائیو اب نہ جان مبے خبر کہو علامہ اقبال فرمائی مجدین جماعت و مدرسے پر اندر آگر ہے دین مصطفیٰ مثال علامہ اقبال فرمائی دا سدہ لکہ دا آسمان چے پا دنیا باندے خور دوائی پوری دنیا تدا چترے راغلے و یارا مخچ معاشرت ہو گر کہ ہندو مذہب ہو کہ عیسائی ہو کہ یہودی ہو علامہ اقبال ہر شے بیان کری دی وی ملا پہ لگیا ہو لوٹے لے پیر پہ لگیا ہو چاہ وہ ٹیم والو لوٹے لے دینی پیشوا ہے چھو سیاسی پیشوا ہے چھو معاشرتی پیشوا ہے چھو ٹول پہ لگیا ہو غریب و تبیو جاؤ لوٹ مار بے کولے دو بے ذلیل خوار ساتل علامہ اقبال فرمائی غلام تکلیف چھو وینجا تکلیف چھو جناور حق چاہ پیزندہ ہے گوانڈ والی نے پیزندہ ہے مور پا خلق منڈے چھ خرچہ والے خوین دے لوڑا بے شخولے زمدے وہ فرمائی تا امین حق با حق داران سپر بندگانا مسند خاکان سپر بیا چاہ ٹول دنیا انتظار چھو بیا آگا محبوب دنیا ترال ہے بیا آگا محبوب عالم او دے پیر او دے استاذ او دے مور او دے پلار او دے ورور او دے گوانڈ حتی چھ جناور و حقوق خلق و تور وشاول بیا حاضرینو دا لویا چترائی دا دین اسلام والا مجھ با دین اسلام یو محدود کہونا اور نہ مجھا پتے ٹیکداری دا لا مجھا قبضے دی پا مجھ دا نہ دا مقصد وہ مجھا چونکہ چتواٹی کی میری دیا غب ترجمانی ہے مجھا دین اسلام والا کہو اور کچھرے ذات پر ہے کہو اس میں سے اب وقت جماعت چی جمعہ پورا جے دعا گوشتے وا وہ خدای مدے پمزے گھٹ کی بیا اور کچھرے مجھا دین مصطفیٰ پر اولادو گورے یو دین مدہ سرائی وکلی مدہ یو محبوب مدہ رائے سوچے چرنگا حضور علیہ السلام رڑا ورکا خپل دین سرا تعلیماتو سرا اور ٹولا معاشرک شلے سرا بسکون سرا نن چتا ما ٹول خپل خدمات پیش کو چکو میں
کم چاہتے کول ایسے کم شعبے چاہا خدمات در دین مصطفیٰ چترے جاندر ایسے نو انشاءاللہ سکون رات لائسی آرام رات لائسی او زبیر امان اللہ سے اپنا چدائے جناب محترم جناب فہیم اللہ خان صاحب دو والد صاحب الحاج محمد یعقوب خان صاحب دو مشترہ دین مصطفیٰ پارا اور محیچ دو مجدہ سے رشتے نستا سر تعلق نستا دا دین مصطفیٰ باندے مشترہ ہر جائے تعاون چی دی تعاون کبیر سرا زخواست کوں عالمانو تخواست کوں چرپاسی چیک سی عدالت دے دغ احتمام پارا رائی سی او بسم اللہ کی پھر سرم مہربانیوں کو دا ویڈیو گانو اور مختمرہ جو بات ہوا کہ امریکی پٹور سوشل میڈیا مانے میں چلے لی چطور تشکاری مخبرین کو أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما طول شب محبت سر درود پاک و درود و سلام اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا خاتم النبيين پسٹیج باندے موجود ذمہ داران دے تحریک لبیک یا رسول اللہ عہدیداران اور مشران محترم جناب حضرت العلامہ مولانا مفتی سید محمد علی شاہ قادری صاحب زون الامیر تحریک لبیک یا رسول اللہ ورسرا ذلی امیر محترم جناب فہیم اللہ خان صاحب سرپرست اعلیٰ برو ڈیویژن محترم جناب پیر امان اللہ زکوڑی صاحب اور نور ٹول مشران اور تاسو پنڈال چھ ناس چھ چھوڑ دوستان عزیزان ناس تھی ٹولو تزو دی جشن عید میلاد النبی مبارکی ورکو عزت مند مسلمانانو دا مختکمی کرسی چھ خالی دی ټول دغه تر مخته رایسو په دغو باندې چې نو دا مو دغه تاسو پاره ایښي دي او په دغو کرسیو چې د ماشومان ناست دي هغه شاته ملژو دلته د دې تمیز نشته که مشري که ماشومي دا کرسۍ ټولو پاره پرتې دي خو اول دا مخته ولې چې کومې پرتې دي دا ډکې کټول داسې به شاته بیا خلک راځي هغه به شاته چینېږي بل ماشاءالله نن خو ډېره مبارکه او خوش قسمت ورځ ده ځکه چې په نن ورځ باندې دوه عیدان یو ځای سري دي یو عید خو د جمعة المبارک والا عید ده چې هرې هفتې چې خدای پاک موږ ته نصیب کوي او ورسره بل
نند جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم محبوب کبریا سبب تخلیق کائنات سرور کائنات جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی ولادت با سعادت مبارک ورځ ده او دغه هم موږ مسلمانو لپاره د عید نه کمه نه ده بلکې زه خو دا وایم چې دا د ټولو عیدانو اصل ده ځکه چې دغې مبارکې ورځې باندې محبوب کبریا جناب محمد الرسول الله دې ظاهري دنیا ته تشریف راوړی ده او دغې په برکت سره ټول عیدان موږ ته میلاوسلي دي قرآن پاک د په توسل سره میلاوسلی ده بخاری د په توسل سره میلاوسلی ده عیدان د په توسل سره میلاوسلي دي او تاسو ټول ښه په توجه سره دا پروګرام وارو ځکه چې دا تاسو ټول چې دا څرنګه ناست یو دې جلسې ته راغلي یو د پنډال چې ناست یو جناب محمد رسول الله داسې تاسو ویني چې دومره تاسو ما ته نه ښکارو چې درته مخامخ یم ځکه چې کله حضرت موسی علیه السلام ته په کوه طور باندې تجلی خدای پاک خپله وکړه قرآن پاک دا واقعه راخیستې ده نو هلته خدای پاک موسی علیه السلام خدای پاک ته ویل رب ارنی انظر الیک یا الله ما ته خپل دیدار راکړه چې زه تا ووینم نو خدای پاک ورته وویله لن ترانی ته ما هرګز نسې کتلی خو بیا هم موسی علیه السلام په خدای پاک ډېر زیات ګران و نو خدای پاک ورته وویله چې ها یو شرط ته زه په دا کوه طور باندې خپله یوه جلوه درته اچوم خپله تجلا درته په اچوم تجلی جلا روشنی ته ورته وایي چې خدای پاک خپله نو چې کله خدای پاک خپله جلوه ورته په واچوله فلما تجلی ربه للجبل جعله دکا وخر موسی صعقا چې کله خدای پاک په کوه طور باندې تجلا ورته واچوله نو موسی علیه السلام د دې تاب نه راوړی او بې هوشه واچېدی خو اوس اصل خبر دا ده چې کله دی په هوش باندې رالی نو دلته حضرت قاضي ایاز مالکي صاحب فرمایي وایي د موسی علیه السلام په نظر چې دومره تیزوالی راغلی و لما تجلی الله عز وجل لموسی علیه السلام چې کله موسی علیه السلام ته جلوه په کوه طور باندې وسله كان يبصر النملة على الصفا في الليلة الظلماء مسيرة 10 فراسخ چې کله خدای پاک جلوه ورته په واچوله نو د موسی علیه السلام په سترګو چې نظر یې دومره تیز تللی چې په تورې شپې چې بیا په 30 میل فاصلې باندې تور میږی لیدی نو دا د موسی علیه السلام کمال ده چې د خدای یوه جلوه یې ولیده او خدای پاک دې جلوې دوران خپلو 70,000 پردو چې یوه جلوه سیوچیږه کړې وه او هغې په موسی نه په غره واچوله نو چې حضور علیه السلام د خدای پاک ذات مبارک داسې مخامخ لیدلی ده به نظر څومره تېز تللی نو دا آیت د مدینې منورې نه د موږ دا ټول والا نظاره کوي موږ دا ویني نو زه باقاعده د دې پروګرام ابتدا کوم او د هر پروګرام ابتدا چې کلام الله نه وسي نو دې چې برکت به ډېر زیات دي لہذا زه اوس بلا تاخیر حضرت حافظ و قاری حزب الله صاحب ته دا درخواست ورکوم چې دی راشي او تاسو مخکې کلام الله تلاوت وکړي قاری حزب الله صاحب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون لو أن
وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو. عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله